ګلاس کې مو د ایکسل پروګرام په دې بورډ یا فیسټ آپشنو باره کې مو خبرې کړې وې. دې کې دننه یو څو آپشنې پاتې دي، نو هغه لږ تاسو ته تشریح کوم. نو دا فیسټ هغې پورې کار نه کوي چې کله مونږ یو کاپي نه یې اخیستې، یو لیکنه مو نه یې کړي. زه به دلته ولیکم، فار اگزامپل پروډکټ به ولیکم، د هغې به فار اگزامپل پرایس ولیکم، یونټ به یې ولیکم، ټوټل او خلاص. دا څو خبرې دي. پروډکټ به مختلف پروډکټس به مینشن کړم، لکه ریم شو، مثال کمپیوټر شو، همدغه شان فلش شو، کیبورډ، مختلف قسمه پروډکټ دي. دا به دلته ذکر کوم او د هغې قیمتونه به هم تاسو مینشن کړي، لکه دا د دې قیمتونه شو، دا قیمتونه دي. یونټ مقدار مطلب دا د دې مقدار شو، مونږ سره مختلف مقدار باندې دې مونږ خرڅ کړو. نو ټوټل د پاره به مونږ صرف ایک پل ولیکو او دا پرایس پر اولو دا به صرف کو مونږه په دې یونټ کې. دا غې نه وروسته به تاسو انټر بټن ووهئ، نو دوی به اتوماتیکلی تاسو ته هغه ضرب کړي. نو مونږ ویلي وو چې کله نوره محاسبه کوو د هغې لپاره سلیکشن اخلو او د کیبورډ د لارې فقط مونږه کنټرول ډی بټن وایو، کنټرول ډی. نو ټوله محاسبه به دې مونږ ته وکړي. اوس که زه مثال دا ټوله لیکنه سلیکټ کړم، دې ته بارډر ورکړم، لږ به دې لپاره خاص یو ډیزاین هم ورکړو او دا به سلیکټ کړو، زه به دا کاپي کړم. که زه دا بل شیټ ته وړم، نو دې کې ما تر دې ځای پورې تاسو ته خبرې کړې وي، نو په اسپیشل ته راځو. په دې کې اولنی آپشن دی مونږ ته راکړې دی آل. د آل نه مطلب مونږ سره داري چې کومه لیکنه ما سره په دې شیټ نمبر 1 کې ده هغه ټوله لیکنه دې شیټ نمبر 2 ته راوړه. نو دې لپاره تاسو آل ټیک مارک لګوي، نو دی به اتوماتیکلی ستاسو لیکنه شیټ نمبر 2 یا ارسی ته جوړي آل ته وځي. فارمولز دی اوماغه مقصد دی چې مونږه د یو لیکنې نه فرموله کاپی کول غواړو. لکه زمیره د دینه دا فرموله کاپی کنو، ته دا کاپی کچیر دی چې دل دی فار اگزامپل په دې سیل کې زغواړم چراشي، نو دې لپاره به په اسپیشل تراشو او دا فرموله ټیک مارک ګوره ګو دی وو کې خالص ته اغه نه فرموله را کاپی کیږي ګوره. او د دې فرمولې چې کوم سیلونه ظرف شوي هلته، نو دلته به هم هماغه شان یو دوه سیله په خپلو کې ظرف کړي. که مونږ فار اگزامپل په دې کې اعلان دې ټوټل لوبه سو، چې را دې ټوټل سونه کېږي، ګرینډ ټوټل دې سونه دي، نو ایکوال سم دا یو فنکشن دی قوس به شروع کو، د دې په واسطه باندې دا جمع کېږي. زه به دا ټول سلیکټ کوم، دا به جمع کوم، دا اوس ما ټوټل دی. که زه دا کاپي کوم د دې ځنه دا مثال ما را کاپي کړلو او زه دلته راوړل غواړم، خو په دې ځ کې باید فارموله ورسره رانشي، ډایرکټ ساده لیکنه راشي، نو بیا به تاسو ویلو ټیک مارک ولګوئ. دې سره اوس فارموله نشته دی، نه که دې برنۍ لیکنه کې څوک تغیرات راوړي که نه، نو د دې تغیراتو سره په دې کې خو تغیرات راغله، خو زمونږ په دې لیکنه کې کوم تغیرات نشي راتللی. دا وجه داره چې مونږ صرف د اغیز نه چیرې کاپی کړی و، وایل زمره کاپی کړی و، نو دې د وجه نه داره. بل په دې کې فارمیټ، د فارمیټ نه مطلب مونږ سره داره که چیرته مونږ دا ټول لیکنه کاپی کو او د دې نه مونږ فارمیټ کاپی کول غواړو. یا مثال د پیسو فارمیټ مې دې تور کړل ترانندې کی، مثال دا ډالر دی، نو که تاسو چیر دا کاپی کوي او دا غي نورسته شیټ نمبر 2 ته راشي، نو په دې کې دې مونږ ته وی وي دی به فارمیټ را کاپی کوي او فارمیټ، نو دا اغي لیکنې نه بس صرف دی فارمیټ ګور را کاپی کوي، فارمولا نشته، صرف خالص هغه د سیل فارمیټ را کاپی کوي راته. یا مثال دغه ډیزاین دې زویم دا را کاپی کا، خود دې نه دا لیکنه مړه کاپی کا، د دې نه خالص ته هغه سر ټیټل فارمیټ را کاپی کا،
دا ټیک مارک پر لګوي نو دی به خالص بیا هغه فارمیټ را کبي کی نور به سره کبي کوله نشي کله کله تاسو په دې کې په یو لیکنه باندې کمنټ ولیک مثال مدل ترانم پر ریویو باندې مې کلیک کړو نیو کمنټ کمنټ فیل کیږي اضافه نظریه یا اضافه لیکنه چې کله تاسو په یو لیکنه باندې کوي دې ته پر کمنټ استعمالیږي لکه چې لیکم پر ایگزامپل د دما 2% ډیسکاونټ په دې پیسو کې وکی نو دا اس یو نوٹ غوندې شکل شو دلدارانم پر ایگزامپل په دې کې مې دی کې یو کمنټ واسطو لکه زم یو پرسنټ ډیسکاونټ د لپاره شوه دې نو دې کې 1% ولیکم او بیا به ډیسکاونټ ولیکم اوس آینده کې کزه دا لیکنه ټوله سلیکټ کوم او دی کاپی کوم نو تاسو کې دلته دا لیکنه نه علاوه کمنټ راوستل غواړي کمنټ نو دا وکي کې نو دی به تاسو ته خالص ته اغیز نه کمنټ راکابي کی باقی اغه نور لیکنه به دی راکابي کولی نشي بل یو خبره بل ده چې اغه ته ویلیډیشن منګوي ویلیډیشن دي ته ویل کزو ایم پر یونټ کې مقدار بایت یو مقدار زوټا کم چې داغې نه زیات پروډکټ خرڅ نشي یا کم پروډکټ اغه نه خرڅ نشي نو دیتا بندیز ویل کی ویلیڈیشن خپل بندیز تا وای کزر آشم پدی کی دی ڈیٹا تر آشم او داغی نورست پدی ڈیٹا ویلیڈیشن مانے کلک کم او دی لیس کی زر پدی ہول نمبر مانے کلک کم کم نا کم باید یو پراڈک خرچی زیاد نا زیاد باید منگ سر جو کم دی پینز پراڈک خرچی دی زان سر اوکی کی آئندہ کی کلش دلتا سولی کشپک پراڈک نو دیوی نشکو زکا انلی وی کین سیل فائیو پروڈکٹ اور ون پروڈکٹ اور ٹو تھری فور پروڈکٹ دیکھیے تو سلور پروڈکٹ ہم خرچولی شی یو ہم خرچولی شی اور دو ہم خرچولی شی دری سلور پنزو پوری دا پنزو نے زیاد پروڈکٹ بھی ہمنگ خرچولی نشو زکا منگ دی کہ ویلیڈیشن لگے ہو لی نسو ہم دگا ویلیڈیشن یا دگا بندیز را کا بھی کا دا بندیز را کا بھی کا اور پدی سیل کے مواجہ راشه په سپیشل باندې کلیک کړئ ویلیډیشن ټیک مارک ولګوي اوکے کې نو دې سیل کې اوس آینده کې ته نشي کولای چې تول کې سکس ځکه دې ته اوماغا سیل ویلیډیشن نه کبي کړی دي او هغه دلته څنګه کړ هغه دلته راغله دا غین ورسته بیا زه کل تراشم دې په سپیشل باندې کلیک کوم نو دوی خو یو ټیک مارک دی وی آل یوزینګ سورس نیمز کله کله تاسو په دې کې دی لیکنه لپاره پیج لیوټ دلار یو تیم سورک مثال دا یو تیمز دی دی لیکنه لپاره زور کوم اوس کا آینده کې مثال دا لیکنه زره والا م دي نه کاپی کوم او دی شیټ ته راوړم نو زویم سره دا اغا سره دا تیم سوای دی راشي نو دا ټیک مارک ولګوي دي ځان سره وکي کوي دی با آغا تیمز او آغا سٹیل چی کم دی آغا اٹومیٹیکلی سنگ کی منگتا عراب کی دا سی مهمه خبره نه ده آل اکسپٹ بارڈرز اٹ مینز کما لیکنه چی مارا که بکڑی دا آغی سر بارڈر باید نئی دا ٹک مارک ولی گوی بغیر دا بارڈر آراز که تای سو چکی دل تا ما بارڈر ور کڑی دی و دل تا بارڈر سکر نشت دی چی ما آغا بغیر دا بارڈر سنگ کرو آغا ما دل تر آراز فارمولز ان نمبر پرمیٹ نہ مطلب داری کتو غواڑی چھ دی سر دا پیسو پرمیٹ او دا پیسو پرمیٹ سر سنگ کی دا فارمولا را کاپیش ان دا عدد دین را کبی کی صرف دا پیسو پرمیٹ او دا پیسو پرمیٹ سر سنگ کی فارمولا را کبی کول غواڑما نو دیر پر بدا ٹک مار کول گوم دی بزان سر اوکے کما وس خودی زکما تا ایرر را کی و جدی پمنس کے اس ریفرنس نشتا یعنی تاسره کم دس دی سلونه نشته چې هغه را کاپیش نو تاس باید د دې په منس کې به د سیو سوسه لا واچوي چې هغه را کاپیش اوس ګورې کې د پیسو پرمیت شته که ته عدد لیکې نو هغه عدد باندې کړې جمع کی نو ته غواړي چې د پیسو پرمیت او سنگ کی فرمولا کاپی کی د دې لپاره به تاسو فرمولا نمبر فارمیټ استعمالوي ویلز ان نمبر پرمیت دی ته وایي زم دا عدد را کاپی کر خود دی عدد سرسنگ کی فارمولا مرا کاپی کوا فقط دا عدد را کاپی کوا دا پیسو فارمیٹ را کاپی کوا نو گر دی سر لکری ڈالر او ماغ پیسی او عدد دے نور پدی کی فارمولا مرمولا
نشته ده نو که تاسو به غیر د پرمولینه را کبی کول غواړي دا غیر پر به دا ټیک مردا خو ما ویلی مود افشن ډیره دلته مخامخ مې ویلې آل مرجنگ کنډیشنل فارمیٹ دا دلته کار نه کی حسنګ کار کی دي زما دا سلیکشن مینل توغستو دلته ګوري کنډیشنل فارمیٹ دلته دي کومو چر زمونګا د غسل چری کچیر ته دی کی خرصلاو کیږي نو هغه کی دی کلر چول کی کلر کم کلر دا کلر یعنی ګور دلته پروډکټ زیات خرچی نو دلته برا کلر زیات دلته پنځو نه زیات خرچی کی نه زګه چی نو ګور دلته مثال پروډکټ دی دا خرصو مونږه کم دی کی زیات خرچی کی الته کلر کی سوچو کی زیات راځي او کم دی کی کم خرچی کی الته کلر کم راځي هندل د پیسو ته ګور پیسې زیات دي نو کلر پکې زیات دي پیسې کمې دي کلر پکې کم زه څه وایم که چیرته دا لیکنه زه کاپي کوم او دا لیکنه په همدې شیټ کې دلته راوستل غواړم یا مثال دا لیکنه کاپي کوم زه هم دلته دې دا راشي خو سره د دې فارمیټه دې راشي نو دې لپاره به فیسپیشل ته راشي دا ټیک مارک غوره کار شروع دا ټیک مارک به تاسې ولګوي دې به اوکې کوي دی بتائی سی تا سرد آغا پارمیٹ دی در اوز دی که پارمیٹ سے کنش دری چھ دل تا با دی که تا سر ویلیوز رازی یعنی دا ویلیوز خوزان تا ویلیوز دی او دل تا دا دو سرونو ویلیوز بزان تایی پر اگزیمپل با دی که ما مقدار ولی کلو او دا غین ورست می دل تا دا خرسلا او دا غی ولی کلو نو کلر پا کیوٹو میڈی کلی سنگ دی موجود دی دل تا مقدار تا سولی کئی دل تا دا غیر آغا ولی کلو نو تاسو غواړئ چې د فارمولې سره څنګه کې د کنډیشنل فارمیټ هم په یو بل ځای کې هم راشي نو دې لپاره بیا تاسو راځي او په دې سپیشل کې به د دې ټیک مارک نه استفاده کوئ خو دې ټیک مارک کې یو کارداري چې دا نشي کولی دا فارمیټ بل شیټ ته یوسي بل شیټ ته موږ نشو انتقالولی د دې چیک په واسطه باندې سیم شیټ کې ته کولی شي نور ځایونو کې دا د دې چیک په واسطه باندې راغلی یو شیټ کې یو پیج کې نه آپریشن دا آپریشن دونه خاص استعمالیږي ځکه نه چې دا لږ سخت دي او موږ اسانه آپریشن کوو خو بیا هم یو عادت ته لیکي لکه شل او غواړي چې دا د دې شلو سره جمع کړي نو دا شل را کاپي کړه او دې شلو باندې ودرېږي راشه په سپیشل ته ایډ باندې کلیک کړي او کې کړه به جمع شي دا شل د دې سلویختو سره ظرف نو راشه په دې کې تاسو ملټیپلای باندې کلیک کړئ دې به ظرف شي دا شل دې اته سو سره دا دې مینس کا نو وسو اته به پاتې شي او دا شل تقسیمول غواړو نو ډیوایډ باندې به کلیک کوم نو دې به چې کوم دې دا وسو نه هاتیو کسو دا به روانو په شلو به څنګه کې تقسیم به کړو نو هغه عملی ته ضرورت نشته لري تاسو یاد ساتئ په اکسل پروگرام کې موږ سره یو تقسیم دی یو چې ظرف دی یو جمع دی یو ماینس دی موږ چې ته مثال دا عدد دی زه غواړم چې دا شل تقسیم کړم په دې باندې نو شل والا تقسیم علامه دا ده په دې باندې کلیک کا انټر کړه خپله تقسیم دی تاسو یاد ساتئ فنکشن نه لري دا تقسیم چې دی دا فنکشن نه لري دا به همیشه د پاره پندې شکل باندې تقسیم کیږي که ظرف کې نو به مثال یو عدد دی تی غواړي په دې بل عدد کې ظرف کې نو دې لپاره دوه طریقې دي یو طریقه ده چې ته بدار والی ظرف علامه شفت اتو کې ده دا سټار علامه دلته د ظرف معنا ورکړي نو دا بر والی ظرف کې په دې کې انټر به کې دا عدد به ظرف شي خو کله دې نه علاوه ته یو بل طریقې استعمالې نو ایکوال پروډکټ دا پروډکټ د دې یو فنکشن دی او قوس به شروع کو منګه دا دواړه به سین انتخاب کو انټر به کو دا بزر شي نو دواړه سین طریقې دی ورسته بیا راشي اصل په کوم ما او دا غین ورسته به پدې کې د جمع خبره ده نو جمع د پر دا کوي چې ایکوال د جمع علامات د دې سره دا جمع او کله دینه علاوه بل طریقې استعمالو نو ایکوال سم او د سم نو ورسته دا دواړه سلیک کا انټر کې دی بجم شي خو د ګوري تقسیم د پر دا قسم فنکشن نشته لري دا به صرف پدې علامه باندې کیږي د سره او د ماینس د پاره هم فنکشن نشته ماینس د پاره په اکسل کې فنکشن نشته دی که تاسو دا ماینس کوئ نو صرف دې کې یوازې ماینس علامه استعمالولی شي نور کوم
خاص دانشو گوالی نو دا یاد ساتی چی دا تقسیم او دا منس دا پارا فرمولا یا فنکشن نشتا باقی دا دی دو دا پارشتا او دا نور چکم دی دا اتوماتیکلی منگا استعمالا پا پیسپیشل کی اینن دی رکڑی دی سکیپ بلینکس تا سودل تا یو لکن ہے کوئی لکه مثال برا مولی کل آئی دی دا سل خالی پری دی مولی کل کلاس بے مولی کل ٹائم بے مولی کل فر ایگزامپل پیس بے مولی کل ایڈمیشن بے مولی کل دا دی سل مطابق مائلن دی اولی کل نیب اور دی سل مطابق مائلن دی اولی کل فر ایگزامپل ڈیٹ اس دا برا اوڑل غواڑی او دام برا اوڑل غواڑی لکه زدہ پا دیس کی راوستل غواڑا کتا دی سیلیکشن زیاد واری مثال دی که مداتش سیلون امیم سیلیک او غدک سیلون جو بکی دی اغام سیلیکش کسا دی کپی کما او رازم دلتا دا برانه سیلیکشن علمم او پا دیس کی دا فیسکومم و دا غدس کهی چی راتت سیلون ام کبی کهی اول تیرا واری زسو ایمم زویم دا دینا سید ما خو کبی کری دا تش سیلون ام دی خو پا دی که پکت ایوازی ایوازی دا نیم او دیت را کپی که دیت دلتا واچو او نیم دلتا باقی دا تصویر نمبر کاپی کرو تو تاسو بری کاپی کی د دې سلیکشن بوالی عرب شی په سپیشل ته پدې کې به تاسو دا ټیک مارک ولګوي دی به ځان سره وکي کئ نور لیکنې په ځای پرې دي فقط د غدو لیکنې را کاپی کی او غت سینې په څنګه کی هغه به ډای کی نو داسې مسلو د پاره بیا تاسو د دې نه استفاده وکړئ ترانسپوز مخ کې ما ویلو کتا ستې چې کله چې دیس کی مادا ٹرانسپوز ویلے ہو کرے چھتا سوورٹیکل لکن اکڑی او سکوارم چھتا گا ورٹیکل لکن ورٹیکل لکن ہریزنٹ لکن تبا دا لکم دا دی چاجر سر لیپ لری دا لکن سکوارم چھتا ہریزنٹ نے ورٹیکل تبا دا لکم نو دیر پارا با پیسپیشل تراشم دا ٹک مارک بولے گو دی بو کے کو دا لیکنه گوره مخ کی ورٹیکل وا وس دل تا هوریزنٹل دا یعنی وس د دې ضرورت نشته او کوم دا ورٹیکل لیکنه هوریزنٹل ته بدلو نو دا به کافی کو بره بودری گو اما غزی ته بلاش دا ټیک مارک ولا گو دی او کی کی دې لیکنه ته ضرورت نشته استا سی ورٹیکل لیکنه هوریزنٹل ته هوریزنٹل لیکنه ورٹیکل ته د دې مسلې د پاره بیا د دینه استفاده دا پا پی سپیشل کی دا دی ٹک مارک کارش یو منگ سر بدی کری فیس لنگ زو میرا دا لیکن کبی کوم او دی شیٹ کی راوڑم نو دی شیٹ کی کلچ دا لیکن منگ راوڑو دا غین ارس تبیا زوارم چی دی لیکن سر ارتباط جوڑ نو تاسی بسنگ ارتباط جوڑوئی دا ارتباط تو جوڑا اولو دو پارا با دا ٹک مارک کو لگو ناغلی کنه دل تراغ لگو وماغلی کنه دل تراغ پس دی ترمنز یو ارتباط هم شده یعنی کسوک پا دی که تغیرات راولی نو دا تغیرات تاسی گوری پا دی شیٹ نمبر که هم نرسی که مثال منگ دل تا دا پراڈکٹ نیم کمپیوٹر تا بدل کو او آغی قیمت چینج کو نو دا با اٹومیٹیکلی با دی شیٹ که هم را دی دا گوری کمپیوٹر دا بدل نو دو شیټونو ترمن چې ارتباط کله جوړوي د دې مسلې لپاره به بیا په دې فیس سپیشل کې تاسو د دې ټیک مارک نه استفاده وکړئ اکثره خبرې دا سوي چې دا ما پرون ویلم وي که تاسو ته چې دلته دا لینک وغیرہ آپشنې ما ویلې ورپسې دویمه خبره ده فانټ د فانټ ریلیټډ خو څه خاص خبرې شته دې نه خو صرف دنو گوری اول کمنگ مثال دی برانی ٹیٹل تا دا سٹیل بدلو نو دیزنے بدلویش دلیکنی دا سٹیل گوری چاری سٹیل زمان خوش یوم آگین دیتا یا فر ایگزیمپل دیتا دا سیز ببارک کی خبر کونو سیز دیزنے زیادتا ولیم شو کم ولیم شو زیاد نزیاد دی ٹیٹل سیز وارلس ساتی او دا باڈی سیز چری اغا دولس یا یولس دینے بغٹ نساتی او بیا دا ڈیکریز او انکریز چی دی دا دیزنم کولیش مطلب دیزن سیز دیتا ولیم شو
دیدن سیز کم اول امشو هر زمان خواه خدا کم زینه زیاد توی کم زینه کم اول او نیکس تیم بیا بولد دید توی لکه تا دا خو تیار بولد کنه دا که ساده لکنی اتی بولد راولی نو دید پارا دی بانه تی کنٹرول بی شارکت تی ایتالیک مطلب پا ترس پنده راولو انڈرلین مینز دا دیشات لین دیو لینم پکار وی زویم دا لین نده پکار نو میرا والا ڈبل لین مینز چه ڈبل لین باید راش پس یو گوریم دیدی لکنی لین دیو لین دا او که بلکل نی پکار دید پاس کلک که آغا لین با بیا نراز بل دا چی من که دا طولی لکنه انتخاب کو نو دی که بارڈرز دی لکن نو بارڈرز دا مطلب دی چی بارڈر ندی بتا او پا دی که آل بارڈرز دا مطلب داری چی بٹم بارڈر مینز صرف ایلن دیو بارڈر پکار دی کوری دی لکنی ایلن دی بیو بارڈر رازی او که مثال پا دی که زا ٹاپ بارڈر والم نو پسر کی بم یو بارڈر رازی خو پرینٹ پریویو کی بخکاری دی کوری پسر بانی میو بارڈر شتا ایلن دی مشن او اندغشن دا دینا علاوہ بے پکی چھے دی لپ بارڈر مینز چپ طرف تا بارڈر رائٹ بارڈر مینز رائٹ طرف تا نو گورا گر چا پیرا بدے دے بارڈر او که ٹول بارڈر پکار وی نو دی کی دا نو بارڈر مینز نلے بارڈر پکار اس پرنٹ ریو کیوں گورے بارڈر نلے ری او که ٹول تا بارڈر پکاری نو آگے دے پارا با آل بارڈر بانے کی اور بارڈر پا ایکسل کی دیر زیاد استعمالی گی پا ریپورٹ جوڑا ہونا کی پا ہر سکی دا دینا دیر استفادہ مانگا او که مثال نو بارڈر والو بیائی بنا رازی پکت آؤٹ سائیڈ بارڈر را کر آتا آؤٹ سائیڈ بارڈر بھئی آؤٹ سائیڈ بارڈر را کر خلق ڈبل را کر تک باکس بارڈر را کر نو بیائی با ڈبل ام داشتان بیائی پا دی کی دی ایلن دی را کری دی نو بارڈر مینز مرا کر آتا بارڈر بٹم بارڈر را کر ہو ڈبل بارڈر نو ایلن دی بارڈر برازی ہو ڈبل برازی ام داشتان پا دی کی دی بٹم بارڈر ریک ہو ڈبل بارڈر ریک یعنی بولڈ شکل کی بارڈر ریک کرا دی او بے پکی دی ٹاپ ان بٹم بارڈر ایلانج نہیں ہو برنے بارڈر پکار دی نو برابم بارڈر یو استا سو گرے پرنٹ پریو کی ایلانج بمی داو بے اخپلم یو چکولیش او بے ٹاپ ان ڈبل بٹم بارڈر ٹاپ بارڈر ریک ہو ایلانج دی ڈبل بارڈر ریک بٹم یہ جو پردے بارڈر ریک ایلانج با ڈبل یو پاس با سنگل بارڈر نو بارڈر مینز بارڈر نہیں پکار اور زیادہ دیکھ کے آل بارڈر استعمالی کی نو دا استعمال ڈرا بارڈر دیتا ہوئی چھ پلی خواہ بارڈر منگ جوڑو لگا تراش پدی کی یو لائن والا کلر ومزم سور کلر او داغی سر سنگ کی دا دیس سٹائل باید دونی نو گوری پنسلی در کرے تخ پلیم یو لائن دس جوڑا ہوئی مثال دل تراش دین اگر چاہ پر اسی یو بارڈر آجو منگا رخ پلے خواہ بارڈر ہم جوڑے ویش دیجنے با کلر او دیجنے با سٹائل ایریزر بارڈر دیتا ہوئی چی دا بارڈر تیل ختم کری تا ضرورت نشت ٹول بارڈر دا ہو سکے سور رای جمال تا سٹائل اندخاب کرے سمپل او دا سمپل نورس تا کلر بجرے تاسو آٹومیٹک والے او بیا براشی پریوانے با کلک کئی دی بلتی سادش دا بارڈر مور بارڈرز کی سنشتا دیکھال تا بیام لارشی دیز کی بیام مانگتا ہوئی کم بارڈر سٹیل دی بکاری دا سٹیل دا سٹیل چاری او سٹیل دی بکاری او ماغ سٹیل برازی ہوئی او ظلبا تاس دا زور بارڈر لری کوئی او نوی بارڈر بری کوئی تاکہ زمین دا سٹیل بارڈر پکار دیم دیبانی بگور کلک کو خوا دلا بارڈر دی دیبانی بکلک کوئی بیا بدا اوکی کئی دیبا ماغ بارڈر نا ان سائیڈ اوٹ سائیڈ کی واقعا او کته مثال یو سیل ته کلر ورکی نو هایلایت کلر دیز نه ورکول شي فیل کلر مونږ یو کلر اچول شو کرا فیل کلر مثال نه په کار باندې کلک کبه بل راځي امدا شان ټیکس کلر مونږ ورکو نو دیز کی تاسو دې ته ټیکس کلر امر کولای شي ټیکس کلر وګوره کوم ماډل کلر په کار مور کلر باندې چې کلر کلک کو نو دیز کی نور کلر نه مشتري خدا ماغا خبر آدھا دیزنے چور کلر دا کلر سے آٹومیٹک کلر دیتا ہوئی چھ بیخی بلکل تور کلر دیو پرنٹ کی بلیک ان وائٹ بیت پرنٹ چھ دا دا دی پوانٹس ریلیٹڈ آپشن دی دنے نم پکی آپشن اشتا دنے نم پکی آپشن دی اگیتا ہوئی سٹریک ترو دا دی ٹک مار کار دا دی زویم پا دی پیسو بانے یو کراس راک آگا
نو دا ټیک مارک ولې ګودي به یو کراس راکاږي به او کدا کراس نی پکر دا ټیک مارک اپ کې به باغ نه وس یا مثال په ډول سپر سکرپټ او سب سکرپټ دی کې مشتا اعلان دي تلیک کې ډیټ تاریخ لیکي ډیټ ولې کې مثال اگست درشم نو دا ټی ایچ ولې کا 2013 سویم دا ٹی ایچ بیت پا سر باندے راش نو دیر پار بتا سی سوپر سکرپ چکولا گا داو گری پر سر باندے اس را او دا پورٹ کی ریر استعمالی گی دا اپشنی او کمیسال زد سوری کم ایچ دو او نو با دی کی دا دو چی دی دا ایلن دی بکار دی کم نو دیر پار بتا سو سبسکرپ بانے کلک کم دی برا دو ایلن دینا گا نو دا اپشنی پا کشتر منگ سرا او عام طور سره دی کی دا کلر خبره کی نو دی وی وی دی ټیکست لپاره کوم ماډل کلر پکار دی ټول سلیک کی یا ماغه ټیکست نو دی جنم تاسو یو کلر ورکول شي دی جنه سایز ورته زیاتول شي او دی جنه ته هم مثال دا بولډ پکا سټایل چینج کوي چینج کوي نو دی جنم چینج کولای شي ریګولر دی مطلب ساده شکل کې دی بولډ دی نه که تاسو بولډ راوستل غواړئ پرې کلک کړئ به بولډ شي دا فانټس دي پرې کې تاسو د دینه استفاده کولای شئ نیکسټ ټاپک چې هغه ځانته یو ټاپک دی دې کې به انشاءالله بل کلاس کې تا خبرې وکړو